ریچ پروجیکٹ او د مایون فند فاونډیشن زديرا مننه کوم او زده دی غوړم چې دی علاقې ته بار بار راشي دلته ثقافتي پروګرامونه دی وکي دی ارسل کډیر خسته خسته پړې خسته طریقه باندې روان کړی دا پروګرام او ان شاء الله چې دا وړ خسته دی سر ته رسي او دا ډیر خوشی دی دا زمون کلچر دی د پخوانی پښتنو د وجدي نو موږ د پکار دی چې موږ بیرته د خپل ثقافت را ژوندی کړو او د پخوانی یادونه را تازه کړو او پخوانی وخت کېدای شي چې هغه مینه محبت زموږ په ټولنو کې د یو بل سره شي او موږ بیرته ان شاء الله خواږه شو او ټول یو شو. نو زه ستاسو ډیره ډیره مننه او ډیره ډیره شکریا ستاسو چې تاسو راغلي زموږ علاقو زموږ کلو ته او تاسو دا شی ډیولپ کوئ. زه دا جی آباد د کوزی قلعه نثار خان خبرې کوم. دلته چې دا کم ریچ پروجیکټ پروگرام دپارا امائن خان دلی راغلی داغو فاؤنڈیشن دے دی سارا او ډیر خیسته خیسته پدې میله کې دستاویز پراتی دی د لاسو جوړ کړی ګلکاری پراته را بل مونږ د دې شکریا ادا کوو چې دی بار بار راشي ولی چې دا خیسته علاقه ده زمونږه او د دې سره به زمونږه علاقه مخ کې شي دا زمونږ کشرانی خويندې ورونو چې دا کم شیزونه سازي دیو با اډورټایز کیږي هر ځای کې به دغه شي او مونږ دې بار بار شکریا ادا کوو چې بار بار دلته راشي او داسې میلې وکړي په دې کې ښه ګڼه جوړه شوه ایگزیبیشن لګېدلې خلک ګوري دا سامان هم نو مونږ دې ډېره شکریا ادا کوو او دې به بار بار راځي د خیر سره ټول دیر کې انشاءالله دا به دا پروګرام کوي. السلام علیکم زما نوم کمال خان دی زدا جباد کوزی قلا اوسیدونکی یم او مونږ دلته ریچ پروجیکټ او همایون خان فاؤنډیشن چې کوم دی دا غیب په سلسله کې دلته موږ پروګرام ارینج کړی دی او دا د غیب باره کې دی چې کوم دا دستکاری کیږي هینډی کرافټس دي زموږ خویندې ورونو چې په دې کورونو کې کوم سیزونه جوړوي نو دا موږ ډیولپ کوو او دا هغه ثقافتي پروګرام دی او موږ د ډیر ډیر شکریا ادا کوو ډیر ډیر مننه او دوی دې بیا بیا راشي موږ بیا بیا ان شاء الله انوایټ کوو او چې دا سیز موږ لږ نور هم په دې خپل دیر کې هغه خپل ثقافت چې کوم دی هغه را ژوندی کوو. زمانو موسم خان دے زرا کلائم او زمانہ میرا ڈیرا زمانو موسم خان دے زرا عجبہ اللہ اس کے دن کے ہمارا میرا ڈیرا خوش ہوا یہ کہ اللہ لاس کے دن شروع خوش ہوئی.